بسم الله الرحمن الرحیم بروکسل غونډه خو د لاچنړې لاهم افغانان ته پاملرنه کوي افغانان لاهم د نړۍ د پاملرنې په مهراخ کې دی اب افغانان کې کسام وضعیت نازک برېخه ده, ده او داسې ولکدل چې وګاکې خارک ډیر زیات مطمئنه ندي هم له اقتصادي او امنیتي او د سیاسي ثبات لاړخه ولی سوګموندان داسې پر لا پسې پورتشول چې یو زلبیای افغانان ته امیدواری زیاته کړي ده د سولې تر بریالي پروسی وروس ساده د اوس د نړۍ د پاملرنې وار رسیدلې ده دا بلجیم مرکز بروکسل د هغه ناس شاهد و چې نړۍ یو ځل بیا افغانانستان سره پر خپل تعهدات باندې ټینګار وکړ او د میلیارډونو ډالر د مرستې جمعنه وکړه افغان حکومت وردمخه د 100 میاش رئیس د غونډه د چمتووالي په موخه باندې خپل کړنې پیل کړې ولې او نهایته ورسم شر غنی ور سره د امنیه شور سره, سره کار غړي اتمار او د مالیه وزیر غړي اکملہ کیمو د بهراني چار وزیر او دغه س پوره ټیم ور سره ولاړه حالت دوی نړی ته تر یو هدا پورې خپل راپور ور وړاندې کړه هغه مرسته چې ترنه نه پورې نړیوال افغانستان سره کېدی په کومه ماورد راغور شوې دي افغان مشرانو حالت ته د مهم پرمختګونو خبرې وکړلې په غو کې د روغتیا او د خدماتي بارخوننې ول د تعلیم او تربیه وکونکي روزنه او بیا ته نور مهم مسایل او تر هغه یې او تر هغه سره مبارزه او امنیت پوري او بل اخر د بشره کونه او د خزو بارخدا هغه څه ول چې دوی وکول د پدغه بارخه کې تر یو هدا پرمختګونو لري نړی هم تر ډیره بریده په افغانانستان د غل استرارونو باندې توجهه لودله لودای مثبت وګڼلې بانکي مونډ ملګر ملتونو منشي همدارنګا ځانګړي د امریکا د بارني چارو وزیر او د اروپای شورام مشر ټولو د افغانانستان موجوده پرمختګونو وستا اله او د افغان حکومتایا نه وکړه او برخ ځای مو ویلې چې نړی لا هم افغانانستان سره په دمرسو برخ کې متحد ده نهات تروس پر حکومت پرمختګونه شې ورسره پټونه عبد تقریبا سوار لس میلیارډ ډالر د کوم چې تر 2009 غوړې بینړی افغانستان ته ورکړی یانه هغه مقدار چې افغانستان تر هغه لک صد کمه تمدد لودله او تمددا وله چې په کال کې درنیم میلیارډ ډالر براسته وشي ولې دا سوار لس میلیارډ چې لا هم د راز زیاتې دوه امکانم شته د پکتو سره نړی لا زیاتې لیواله او د افغانستان د تمه څخه اوچت یو صدم راسته د پاره تعهدات وکړله د امر څه سوم را غیزمت کې در شي افغانان سومره توندن نړی پام ځان ته واړوي حکومت سومره barriers په دی ورخه کې او براخره دغه چانس چې شاید هم د نړی د پام لرنې یو نهایی او وروستي چانس و شي افغان حکومت به سومره وتوانیږي دغه ازادیت مدیریت کړي او دغه ښک غټه خسنو وکړي سلام مختوم خیر تاسو به سونو خبران ازمیروای سنګزر ته وړاندې کوم درې محترم ملمانه په همدې مسله سره بحث وکړي د اول څمشر صلاحکار خغلی شمیم کټه وازای اقتصادي کارپو او د پانتونو استاذ خغلی ظریف امینیار وخانیسا ناتورا او سیاسي شنهونکي خغلی عرف الله پختون په خیر غلی خراج راس کټوازه ساب د نړی پاملرن سره ارزو ویننن تاسو دا غوند وساره لا او د نړی ادهقل درې مهم ادرسونو ځانګړی بانکیمون او درپې شورا مشر خبري وکړلې صف فکر کوي چې واقعا امیدواری ډیره زیاته شته چې نړی د امداغه پاملرن ته دوام ورکړي دلوی بخون کې خدای په نامو د مزګرنوالو د شمشاد کارکونکو درنولیدونکو ته سلامونه او نه کړي خوشبختانه اغه داسموغه مخک کوله د لوسمشر او ټیمی اپټوله حکومت چې موږ تقریبا بړیالي روان یو د افغانستان امنیتی او سیاسي او اقتصادي شرایطو ته په نظر کاتو سره بړیالي روان یو نو اغه نن نړیوالو مرسته ایتکه او اغه چې زموږ غوښتنه وي د راتلونکو څلور کلو د لپاره موږ دغه اساس اقتصادي پلان جوړو او غواړسي نور دا یواد له د ټول دپار له مشکلاتو له اقتصادي مشکلاتو راو باسو او هغه وختونه نړيوالو رسرټایت کیږي زموږ ترته یو څه زیاته لپاره شاید مرسته و سی هغه څه چې موږ خپل اخو منل دي شه د واندزې زیاته مرسته موسي او هه خبره خونده و سی هغه زموږ د نړيوالو بانکمنو جنکيره د رپي ته دیمه شرو نور ټول هغه را سرټایت کی سي هم د تیمو د دولت ته د پټر دولت کوم لاسرونه ملرالي نو او خوشاله ان شاء الله غڅسمو غختن دی اغه تر سره کی تر سره شو او د دمنیوسي <متحن> نړیوالو نه نه څه چې د دې عمل شو مثلا په خو بدل ته متفاوت بحثونه ول چې یا مګ سم امادهګي سره زو یا نزو سوت موږ ته ندي نړی ت قناعت ورکړو سروي پر دې چلته مثلا ځین منفی 5.2 نمبر علاقه امنيتي وازيات ځین نور مثلا ول بیا موږ ته ندي درو چې ځین مثلا <متحن> دا <متحن> سي <متحن> یاد کولای ته چې نړی قناعت حاصل شي یعنی نړی زموږ غزيات اوس درکولې سي طرف خو څنګه چې صاحب د امنيت برخه کې نړیوال ټولونه دلته وزور لري سपरेटونه په اړه دي تنظیمندله ته د دلته د نړۍ والټونې ستا غو ته حالت معلوميږي سې دلته د څومره سخت ولدي سره هغه پوجمنتي باندې مبارزه کول مهم دي او هغه د مبارزې سرهنګواله مهم ده په هغه هغه برخه کې ډیر چې لاسراولني ملاریدو مو برخه دا اوس افغانستان په نورو برخه کې اقتصادي برخه کې نوېوالو خاص کوم تارګیټه کول سه تاسو په 2014 کال کې دغه دومره اوید حکومت او نورو برخه راټولوي هغه دومي استمح کې یعنی دومي اسې یو کال تپاتو چې هغه ټارګټ پراسو وي دا د خپل باندي لوې را ستروونه خو اکثره اقتصادي برخه او سیاسي برخه کې لاس راوړني دغه ستوي چې هغه مطقې نه وي او هغه دنیاوال ته مخکې دي چې موږ یو باندې کوم ثابت وي او خکاروي خو ولسمه سره غو ته دی غوي په سبب باندې د ډیر کیو منظمی تشریک او دغوي کناطياس ډیر من هغه لمنیر یو حساس مرحله کې اسو د نړۍ دغه پاملرنه تاسو نه د ځانګړي خبرې یا د بانک مونډ ټول خبرو چیلدلې حغوی یعنی د رئیس جمهور پر خبرو باندې د تایید موهر لګاوه او هغه دا ویل چې موږ په یغو چ افغان حکومت فساد سره مرزې پرجمند یا سره وړل لري یا داسې مشکلات شته د نړۍ د پاملرن نو بیا د 1200000000 ډالر امرسته د درې سلور غلو د لپاره د بلغه اساس شرایط کې څومره غزمونه کېدلایسي بسم الله الرحمن الرحیم تاسو ته دوستانو ته د افغانستان لو یو فداکار ملت ته سلامونه وړاندې کوم ګورم نړۍ دې باندې فیکي چ کانټیکست تغییر مومند موندلایم شرایط متفاوتی خب چیلنجونه نوو دی چالشونه نوو دی او په دغه سی یو وضعیت کې چې حکومت د لاس کې ورغلو او دا بالکل یو چیلنجینګ وضعیت وو او دې وضعیت نو ویستل یا دې وضعیت د اډیقل یو څه لاس تر اودنه دا هم باید کاريده او ولې د ملي اړولي حکومت وو توانېد او د اډیقل اغه خلابه قریو وکړه په خارج کې په بهر د کور نه بهر او ته وانه چې هغه اغه ذہنیت اماده دي ته چې دی بروکسل په غونډه کې هغه کوم غوښتنې چې افغان حکومت لري هغه غوښتنې و منې بل ټولنه لوی موضوع دلته دا ده چې نړیوال سیاست او استراتیژیک بدلون موندلای دی او دا سټراتیجیک بدلون دیتا ارتيال اريم او نړیوال دیتا اړچوي د دی دې نقطې ته رسیدلې چې د افغانستان شتون د افغانستان کې حکومت دا دې نړیره لپاره د سبا تر لپاره خوشن دي یالاتم ته د امریکا لپاره د اتحادی اروپا لپاره دا ډیره اړینه ده او دې نن هغه نقطې ته رسیدلې دي چې د افغانستان ستونزې څنګه حل کېدل شي نو ځکه دې ځمنو خوته لا او اگر چې د مخکې نه هم دا یعنی ز فکر کوم چې د باندې ټول په دې نه ریوال بعد د اقل 3.15 میلیارډ ډالر دل د افغانستان غښتنه و منی دا مخکنه یعنی هغه لابی شي او ټول خبر شي و سفارتونو سره موضوع غانی شریک شي و پلانونه او برنامه شریک شي او غي هوډم د کی و اما دا چې وڅاري چې د دینه پرته غړي د کچ ډیره کړی ز فکر کوم چې دا د ولسمشر د غنړیوال سیاسي شخصیت او زهنت جوړونه ام حاصل دی په مهم ما زغه تر تر 2010 کالو سنړیوال په خلم راسه لکس حساس شول د 10 لک تاغه د مخې کوم راسه ولا اخصم راس نه کولې زیخ شوال او خپل شرایط درلو د لحته زم موارد په احتیاط کا نړيو زلبيا نن د سډي رازيات علاقه و خوله فکر نکوي چې دوی برته اوس حساب مو اړي ګره حساب خوطه نه نړي غوړي اما د سټوم چې نړي د حساب غښتنې په موضوع کې خپل هم ګرامډه او سنزل ریزان څه لکه تاسو که دا سې وګورئ چې څوار لس کاله حکومت او شوبیا په اخرو کالو کې دې سیگار جوړ کړه او به ویل چې دا پیسې څه شوی په داسې حال کې چې افغانستان د یو انارشستي نظام نه راوته او یو دیموکراټ نظام منست راغوی را چې هیڅ هم په افغانستان کې نوونه نظام و نه پروسه و نه قانون و نه قانون اساسي و هیڅ هم استون نه دلوده نړی په یو ډېر غلطه برنامه باندې ډېری پیسې افغانستان ته راوستلې او هتا ویل کېږي ګوا کې نړېوال هم د کې شامل و په دي فساد کې دا هم راپورونه شته دي نو نړی دی کې ګرام دی ولې نړی په دې هم پیږي چې افغانستان وسر وسر لپاره حمایت ضرورت لري او دغه حمایت د دې لپاره د دې شتون د دې یا غا ریپوټیشن یا غا اعتبار بین المللي اعتبار لپاره ډیر اړین ده نو تbben د مخکنی حکومت نه خو یو څه اصلاحات په اداري فساد په موضوع کې راغلي ده او زه فکر کوم چې مونږ کوو شکرای یو څو نور د اوبتدای بنیادي زیر سختون دی افغانانستان ته غیر کله بختنه وکړي چې ومسلکي او تخنیکی بحث وکړو درې میلیار ډالر یاته راغلم ممکن لازمي تمشي تروسم لا یو څه زیات سوي دی دا په دغه درې حساس کلونو کې د موږ د پاره باید په پا کوم برنامه ولا غوښی نهړي بازار په کوم برنامه موږ سره ولاږي ترسوم موږ واقعا دا چانس هم دراسو ورنکو ګوره د ملي اووالي حکومت د وای چې دا پیسې باید دی حکومت دی لارینا ا دې خلکو ماته چینل دا مصرف شي اما د دې کې به یو غټ ستونزه چې زه وینم او دا ټول ملات ویني دا چې متاسفانه ملي والی حکومتونه شو کړی اغه کومه انکشافي بودیجه یا ور دې زبودجې چې د ایتوار کړښوي واغنه حتی 30% هم نشو کړی په دغه کال کې مصرف کړی نو زه فکر کوم یو ښه داسې تجدید نظر وکړی په دغه کوم مسلکی کسان چې د دلته ګمارل شوی نه دی هغه مسلکی کسانو باندې با اعتکار وشي یو ښه ټیم جوړ شي مانس کې یو څه اصلاحات قانونینو کې راشي یو څه دغه بیوروکراسي کم شي د ملی تدارکات کمیټه چې دالګ یو څه پیوړی شي او د ذرفات جګ شي تاسو چې وشکړی زر دغه پروسس وکي د اقتصادي ارغو پتو غلطه سو په خپل شي نظر وقتل شي چې مهمه برخه به سوي څنګه باید مدير شاله خپل په عموم کې یعنی کوم موارد چې باید اولویت ورکوي د ټولو مهمه برخه دا چې موږ غا کوم غټه پروجي چې لرو ترانزيتي پروجي د افغانستان لپاره ډیر حیاتی دي او دا کولای شي چې افغانستان غټل موقعیت او وضعیت اقتصادي ته تبديل یعنی یا بدلون وركي زه فکر کوم چې دلته موږ باید ډیر زیاته کليدي رول ولوبو او مصرف په وکړو صحه د افغانستان کې ډیر یو غټه موضوع ده چې څواد سل په ساده د مونږ په افغانستان کې زایات لرودې کلچ ولادت کې دا ډیره غټه موضوع ده تعلیم او تربیه تر اوسه هم یو غټه ستونزه ده چې باید مصرف وشي خه پنتونونه خوانځي او روزنځي او دا مسایل نور د تحصیل دی باندې باید ډیر کار وشي د حکومتوالیو لپاره مصرف ارزې کې چې وشي خه د فساد په په ضد باندې هره مبارزه کې کوم مصرف غډا بخوي د افغانستان په قانون باندې باندې باید یو مصرف وشي د افغانستان لپاره یو خسته جه نظام باندې کار وشي او په څنګ کې و سره د افغانستان د بین المللي اقتصاد موضوع کې نور هم کار وشي تر څو شو کړی چې ا د اقل مونږ څه کار وشو کړی د سکتور خصوصي لپاره هیڅ مناسب ځای جوړ کړی چې دلته خلک کوشش کوي کارم پیدا کوي او د ملي درامادات هم جک شي د افغانستان او اعتبار هم جک شي سرمایه افغانستان ترڅو قوانين جوړ کوči خارجي سرمایه راشي سیاسي ثبات او امنيتي بخش کوته باندې شته هغه تعود شته او هغه به کو په صحت کې ضرورت لرو او په څنګ کې سره ځ فکر حکومت چې ډېرنه مهمه بدغه د اوبو او بندونه دغه دا نور داسې ستراتیژیک اقتصادي پروژې چې دا رامن حکومت ده ضروري ده چې بیرنه کمپاکټوس موږ یو سخت مرحله ته ری او کال کې تېر کړل خلک حتی افغانستان پری خو د زين سوداګر رونه کو سرمه وزاري و کی او دغه س هغه موجوده سرمه تر واه ده وته دغه وضعیت سره وته ووس د مهاجرینو مسالم د برتراتګي دغه سم راستي یو د نړۍ دغه سه پام لرنه چې ټول نړۍ تمرکز کړی پر افغانستان به په دغه کمیت سره امرسته وکړي سمه کې دل شي چې حد د خپل خلکو ته زهني سبات امر کړی چې هو وضعیت مخخکې دودي او ذواللہ من الشیطون بسم الله الرحمن الرحیم تاسو د میګډونوال شمشاتل زون کتون کلوونکو ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو تاسو به تر معلومات د د بروکسل کانفرنس اپوسیاسيو پکتریه هدا یا نو اب افنستر کیږي دغه تب په تیرو یو نی مالسیزه کې به دوا کاله بعد به امدار که ملسونه کې دلچیاو یا مثلا په برلين او ټوکیو او پاریز په بلندن کې جوړدل دا ځل به د مثلا د پصورو پرونو کې ناستي او جمع امدغه یو مثلا د بروکسل کانفرنس د اوس د پروند کې یو کمپټیشن تا یو کمپټیشن کې مثلا 13 میاشتې څنګه څنګه رااله لې اوس په دې کانفرنس کې دنیاوال موږ سره وختل موږ سره وختل دنیاوال نه د مثلا هغه تعهداتونه هغه سره به څنګه خالک <خلقو صراع> سره مثلا د 20 بعد هیلو پ پیدا کول دي ولین کله چې تاسو به تر معلومه چې کله چې ډاکټر سره بشرو غو نه راو او پامه غوخه دنیا په منډه ولکه مخه چاته همشه بشرو غو کول چې په 2018 کال کې دنیا په منډه خپل مرستي کم کړي بیا د د د د د متحده ایالاتونو سره د د بي سي او د ناټو سره د سپاپونو کلج کړو د نړۍ امضاء شو دلته سره د اشرف غني د مملت پاوله رزبندي دنیا ورس یو نو هله پیداولای شي شاید مطبعه د دلتوبیا د مثلا په مسنګ ته امضاء پیدا شي مو د دلتوبیا تم شو د هغه څه دي د مثال د زو مونتاسو افغان مهاجرینو سره از مونتاسو افغانانو سره نو هله پیدا کیږي بالکل تاسو ګورئ کلچر ډاکټر ستا بشرابګانی دی بروکسل کانفرنس په ور سنډه کې د ځواکمنو په حوزه پونوم یو کانفرنس وای نه کوي اته د ایتنه د پیسو یا د کومکونو غوښتنه نه کوي دا وه د افغانستان د خويندو د غغغغغ 90 ځک شرایط بیانوي دوی ته اوس نورزما چوکون خپل مثلا هغه کړی درخه د معلومات نه لدی دوی ته موضوع وسره اوس دوی په باندې بیانیا خوري چې مونږ د افغانستان د خسوره حکومت برخه کې کومک وکړو اوليات د حق شید دلته اول دنیاوال د ډاکټر سروشغونی په د پاکستان په د خه مدریت باندې دوی هغه په دې باندې ژوند په دې د تړول لري چې یاره کچې مون خپل زیاتم رسته د افغانستان د وستنې د مليو د حقوق حکومت بلاد کې ورکو مون فکر کوم چې دوی د هې له نه دوی وته شي حکومت د ته هم په خپلګه اشاره وکولان کله چې ډاکټر سروشغونی حل تزی د اصول هي په لوې پرسا کې او څنګه غادي یحلب اسلاميونو د دې د دې توې راتک افغانستان ته د تیرا ماخه ډاکټر صاحب اشرف غنی په خپل خبرو کې له د نړۍ په مسال خپل ګوندیان نغته وبخې او نن ته ډاډور کې چې په دې په 25 کلونو کې به مونږ یوهش کوي بندونه ورو چا ما ی حم دغه موضوع هم الته په برسیر کمبرانټ کې دا کوي چې په درې کلونو کې به افغانستان دې دا یو میسج یا پیغام باید دلت افغانان ته ولري افغانان مثلا کله لجګړی ويره پیدا کوي کله به چوغری چیل تا اقتصاد اصل نشته پیدا ویره پیدا کری خلک باید مطمینه شي دغه سي وضعیتونه د نړۍ تزمينات خلک مطمینه کولای شي دا په عام خلکو باندې پر سوداګرۍ باندې پر تجارت باندې پر سرمایه‌ګزاری باندې د خلک پر اقتصاد باندې او د خلکو پر ذهني آرامتیا باندې بسم الله غیزول لري بخې زیات غیزول لري تاسو ګورئ سره د حزب اسلامي جو د ډونکو پراتک سره ماخه په دې بګرامایو په په پدې اړه همت کوي چې موږ به هیڅ اردانشوي اوس ورځ پر ورځ د غوځا په طبيعي ګرمي کې خلک بیا ځله کوي چې خپل انزمل مددلته وکه سمه گذاري وکي خلک اوس ورځ پر ورځ مثلا د طبيعي مینا پیداکي محبت پیدا کي چې زموږ وطن به بهوبو پتر برونده ورنه ځینې مشکلات هم شته چې ګوانډیان یا ځینې مثلا د شاسي و دوه خلک کوشش کوي چې دلته مشکلات ایجاد کړي تاسو ګرې کله چې د بروکسل کانفرنس لپاره ناشته کیږي دا د مثال د دې تر مخه د ورسا په کمپنۍ کې د افغانستان ته و د یو حمر کې ورکوړې کورنۍ وظیفه ورکو چې تاسو دغه حمر حکومت د وسره په پوهما به ولا شي <متحدث> <متحدث> نعمغه لپاره په پا د هیل د افغانستان کې دلته ل... پلزګون جلسات شوې د سام کانفرنسود اما سره په ਸੰګیدې ا س اوه د دې اسامبل پروسس ور دي فکر کوم د جستيوان پلس په نوم کومرونه د داسې نړیواله کومرونه دلته د شوی د امغه لپاره خپل امادگی هولې وا په ورسا کانفرنس کې هم د ډاکټر صاحب اشرف غنی دنیاواله تخپل پندکلاستر دجی کومېسک خو ده داسې هم بیا هم دوی وته خپل پندکلن ستر دجی په کومېسک خو ده چې د امي پروپوزل دا د امي افاده د امي حرفي او ټول مسله په یوه جمله راغونډول سوچی یعنی مو مو ګیا نه حکومت وتوانې ده چې نړي ټکنات ورکړي په هغه باندې ولی ولی نه زکا و دلته کیناعات تا کینات یو ورکلو که چیرې مونږ د نمالته کیناتونه کو دوه لیوانیا نه دی دوه بغندې چې مثلا مونږ مو مفصرګي دوه قنیشو دی لکه مخکې چې وته وزیر سب شراه وکولا دلته دوه سفارتونه دی د دولته دی مثلا علاقه لابي کوي د هر سنه دلته به بریږي چې افغانستان دغه نو روس هغه په افغانستان نه دا هرته چې هغه دستانه پوسټیم پلکیږي هرته د شفاب لارنه مثلا دا من سلامات سکر وزیر سب درې مهم مسالې یو چانس تقریبا روسني چانسونه دی نن ډې هوت ترتل ترتلا موږ سره نن دا پتاغ سر کومه کونو سره غو پدغه کامیابي ممکن وی وله په دغه شرایط کې نړې نور بل اخرغه امتحان اخري حالت رسیدي او دویم ولسم دغه خلکو امتحان اخره درېم نړې خپل شرایط لري سمه مطمینه اسه چې تراتا ګروسه موږ خپل برنامه‌ريزي په دقیقو وکړو تراتا ګروسه نه مخکې د دین کانفرنس موږ خپل برنامه‌ريزي کړه او برنامه‌ريزي او خوشبختانه د خصوصي سکتور غزموغه نور ملال نورم را وتهړه له پورتريو تقریبا یو یو نیمه میاست کې تر یوې اشاري 5 مليارد یا یو نیمه مليارد ډالر پر خصوصي سرمایه‌ګزاري دلته لا مستقيم کړه د 29 تاسهول دولسيال کوزي شرکت ته 250 مليونه پر پدو پو برخه کې سرمایه‌ګزاري کوي د بيات بنياطي بيات په غازو په کې درې درې نیمه مليارد مليونه ډالر سرمایه‌ګزاري کوي او نور وړوالو سره تقریبا 3 مليارد د پر ادارې سي نه لريواله ټوله نه غوړي چې هغه خصوصي خلک د خپل شخصي سرمایې ته بندوي د دې منسي د حکومت کوی او التالت <سؤال> <سؤال> سمدی نو موږ باید مرستو او د پدیش شریټو کې نه لایوالو دا درکړې وسی بی د نړي له مرستو افغانستان نس ناکاموي خو کې د نړي مرستي دا چې موږ رتوانای لري د ولسمشر سينور افغانستان د تل لپاره خود کې پاک او روي باسي دوی غوډي لپاره پروګرامونه تیار جوړ دي اوله برخه کې ډیر دي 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 با دا وګور ته سویه داغه زیربنا پروژې دی خصوصا دی وو دی برک بندونه د سمغه دی وزارت لخوا او دی برښنا لخوا خو دغه په هغه کې کم خلکو ته کار پیدا کیزم زیربنا پروژې د تله لپاره ملکیږي او هغه ولڅي زیرب خو درویم امده غڅي په نورو برخه کې مثلا موږ د ماجر او ستونزې وسار وخت زموږ د دښمن ګاونډي یواد موږ ته یو رقم دی فشار د علی پټو کارولو وس موږ یې نو سیار ورځ 33000 پر نه پر ل پاکستان او ایران او ل نور ان لهین راځي دغه لپاره دي دمرستو ته ضرورت او یو زیات برخه پر برخه وهغه نه برخه به بده غږ کوم ولګیږي د ماجرینو پر راوستلو او دلته زایب زای کول <سؤال> کی د خزو په برخه کې د <سؤال> مو ګټه سی نړيوالو تم دغه چې یو څو کمرات لوسي د افغانستان موخه خزینه کې شرشه د 13 کډم نارمو په بزنس کې په سیاست کې پات چې نوو دخل دی د دې لپاره پروګرامونه جوړ شوي دي او غوته مختصي د مسنګ وکولای سوزه خو دې په مو سويانه ډول باندې په افغانستان په اقتصاد او سیاست او په ټولو برخه کې سره داخلي کو ساده نړيوالو کې نه تحصیل کوغه او پر ان رکز مو دی وات په ګټه څخه د موږ 5200 یو کېشر چې په ځواب سره موږ د سم یو یو مطمئنه شفاف او یو یو ټکنیکی او مسلکی هر هم یو منظم میکانیزم دی چې موږ دوی ته ونیو دا ځل پیسې په سماله را په سم ځای په سم طریقه مصرف شي ژوندته او اتی او هغه مډرن کوم سیستمونه سیده اغه ټول په پلارچه ولسیو دي, بو... بو دي. دي دا شي په یوه وخت کې موږ سل فیصد د خلکو ته تضمین ورکو د میډیا لارې زووسوایم چې موږ په سل فیصد پاسات ورکاو دا به موږ نه زموږ د اکل وړه فیصدې باندې داغه امکانات يمكا... څه امکانات دلته دي کوم شرایط دا په نظر کې نیول سر موږ اغه څه کوو انشاء الله د ملت تر توقع دي نریوال تر توقع به زیاتې لکه اوس موږ نکلي په اند کې به موږ چې تر توقع به انشاء الله زیاتره تاسو وکړاله تر د وزیر شلم مونږ مرته خاص پروګرامونه لرو تاسو معمولونه مخک تر دې هم دغه ویلي وره چې مونږ هغه خواړه روانې اسو چې 2 3 کاله وروسته به وازیر دغه سنوي سمره ورماندي اسه چې په وزیر شلم کې په وزیر ډیر باندې مونږ دلید د نړیوالو پام لرن تاسو د حکومت د مدیریت تحت تر دې را ده باورمند چې دغه هغه کوم پروګرامونه چې مونږ لرو دولته لري ولسمشری لري هغه پروګرامونه داسې ايرسوي د نور افغانستان په دراتلون کوڅه لور کلوکي لیک تر لګه خود کې پاسي نړیوال مرستکه نه یي مغا نظام او سیستم وچلي ل د عدالت راوز سمو متلک جام پاتکېزوس کمر سمو باندې بندي سمو غيوازم شات نو سورکوله پتیرو 1500 کیلو کم دمرڅنه دی کړی ولې دا پروګرام نه د سیاسي د سي پتیرو راتلونکو څلورو کلو پر به موږ لیکتر لیک خو د خپل پاکي او دغه بحث مونږ یو ډیر لوی بار خدام راستو پتیرو 400 1500 کنو کته لودله ترنه په هر څوک شکایت کې تخپل هغه حکومت هم اوای چې به په پنځسټیزو پروژو کار شې وای چې نه دا شوي دا زلبہ متفاوتید مې رساله کوله معلومه خبر د موږ دا وس ثابت کړې د پنځسټیزو پروژو څتر ټولو مهمي دی اووبو د برک بندونه د صلاح وکلونو دپارې د دو پهلو دو پهلو دپارې یو بن لیکټر لیگا جوړیزه او هغه پنځټیزو پروژې چې موږ وس عملان کار پیل کړې دی ته ابتداء کړم چې بندونه پروژو باندې عملي کار شوه دا پراتلونګو چې لیکټر لیگا تر دې وروسته بندونه پر پراتلونګو دوه کلو کیس په غوي به عملي شروکی 2000 کلو ساده ته ټول هغه باندې سټیزی پروجېټ دی د برق برخه کې له غازونو دی برق برخه کې ولمر له مریضه په خناکه او د هغه سره کو نسې ټول ولایتونه وصل کې او د لنړی سره د ریل پټلی لاندې د بانکمن خپل خبرو کېات کو وایو ساده غټه لا سره وړه د چابار بندر د سګور مګل هغه وښ غورل چې نور پاکستان هر وخت پښتل تر خو ګوت نیو مختلف ډول فشار نه بیره کوله اغه سبن ستيز کارونه سدي مخک ل نن ورځ مخک مصابيت کړي دي او په غو روان دي آینده دي, جن... دي آه، آه، پر چن موږ 1290 دمرم رسته کوي موږ 1 لکه کولای شو کارونه تاسو ذکر دا کارونه کیږي اغه از دريخ پر نور مسایل باندی ول هم ولي بیا همغه څخ خلق ته پیغام پتو غو سغه دا, دا چې نن چ خلک پر حکومت فشار ورغږي د بیکاری لوجيده هغه ضعیف اقتصاد لوجيده هغه او سوداګر کا کار کید په مناسب کارغه ښه نه دی دغه س پروگرامونه او دغه سم راست بیا مستقیم اغيز په وضعیت باندې کولري ولستمو یو د پیغام په شکل باندې او څو وای هغه دا دغه مغه یعنی حکومت ثابته کړی د نړیوالو مرسته مراجعه کډرته د 16 برخه کې ماغه د وینیس لیک متار سره سولې تړون راځل لسته کو 16 سره وسو اني شکل باندې نور څوک سوس جنګیزو مخالفین د اغوي ته د تجمونی سره خبري وکو خصوصي سکتور ته مې اکي نټور کولای دا د وینو انسيموګر کوم کوم کړه جذب کړي دی او دا د البته خصوصي ته سکتور سرمایګزاري مراجع کړي دی دلته ډیر لیک وخت کتي را یوي ونی مېاس کی یو نی مليارد سرمایګزاري کړي او په انال کې د دولت ته په یوو پروګرامونه باندې کار کوي چې هغه زير بنا دي نو دولت باید خوشبین وو شي د دا دغه حکومت اوغه لسمشر د مطلق ژوند او په یی چنګ دای وایي سلام تاسو ولان نده م بیا هم تاسو دا بحثونه دوام لوي بیا هم خلاص هغه مليارد بل بحث فساد دی نن هانت د نړیوال مزینو مشرانو پر دې تاکید وکړ چې موږ په هیغو چي افغان حکومت فساد سره مرز لپاره جمان دی ولی پرد لاغه څه چې دا, دا, دا نړیوال شرط دا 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 و زی دلته افغانان دغه محاسبي جده ترسل مليارد او زیات ډالر چلته ولاګي دا بې ځای علاله یو اساسي مليغه فساد موجود و د فساد سره پر مبارزه سره مطمئنه یاسی او بل دا چې څنګه او مبارزه و سی ترسو د اقل دغه لاسنه زيات یعنی سوالس میلیار ډالر تراغم زيات دغه پیسې خو د خپل سم موارد ولګي ګور افغانستان یاور او می سنزلر او فساد یو ساري مرز دی او د افغانستان په هر پروسه په هر نظام کې داخل شوی دی او پروسه اډنګ کړي دا پښتنو سره مخامخ کړي دا ډیر خلونه لري ډیر تفصيلي بحث په دې زموږ لکه په تر سوچمګ امنیت لاساره نوړو فساد مې سنځي تاسو چې مونږونو نشکرای چې یو خاص سیاسي ثبات او پڅنګ وو سره اقتصادي ثبات ما سترانوړو بیا هم فساد ستو استو زنه الکیږي ولی هغه سچ مون کول شو هغه دادی چې ښه حکومتوالي دی حکومتوالي په اصول باندې ودره واته اقل ماډلون ډیر دی یو کولې شو چې د افغانستان په شرایطو سره مبتنی کاپي <applause> کړو اختباس کړو او بیکار حکومتات‌آصفانه په افغانستان کې تر اوسه هم د سیامدون استراتیجی نشته ده دا خبرنامه چې ولسم شرکل یعنی عملي کړی دي یا پلي کړی یا څه کورونه کې دا د خپل درایات او دا ټکنیکی لوبي دي ز فکر کوم او دا د خپل مهارت او مسئول د مغز دي چې هغه ډیر محدود زای کی کول شي چې هغه ز ولرل کتا سو د یو عام جنبه ارزیابي وکي هغه به تاسو ته معلوم شي چې موږ متاسفانه په دغه ډول وکالو کې هم په اقتصادي هم په سیاسي سبات هم مثلا په امنیتي ستونزو کې خېلی او موږ دې کې لاس تراو نم دې لري کمی دي نسبط پاغه یو بل طرف نه که تاسو فکر وکئ مونږ یو توافقنامه سیاسي جوړو دا اغه د دغه حکومت فلسفي مبنا وه چې د حکومت په مغه باندې من سره غلې ولې متأسفه نه د یو مواد مونږ تروسه عملي نشو کړای د 660 زیدي چې تروسه هم په کې مخ یعنی ملت کېل دي دولت په کې کېل دي ز پهګه چې دا ډېر غټه ستونزه دي د وخت غړې او د ولسمشر هم د ته هوډ لري اما د ز فکر کوم ترسو چې یو ښه ټیم یو ښه نظام او ښه پروسی منځ دی حکومت کې من سره نشي دا به شونې نه وي چې موږ په ساده تر... د اقل منځ نه کوو تر... تر... ترلوې نواحې را دي خو مثلا یو yana bas po kho da ghase wadal ta dir kasan masan da safar na shuru shul bala khara milyunarana ya milyardaran shwala aw da da fasad wa jawala aw da kapitalizm ay waasil ba ke tatbiq shul dir ghareeb ghilab se ghareeb so la aw dir labse wa farsidal da ghase us yani da boras ma sharqatiyat ta pakato fakanak aw chi biya mudiriyat shul ta has ba unashi yani ta ban cha fasad ba kafi andaza chunga tamalarum warza aw sar nasi gede gore sumra ba umid lari che دمرم به ځای و نه لګول شي چې مطلقاً نشه کومه تبان تبان تفاوت کړی پیسې کمی شوی دی سیستمونه هم نور کې شوی دی هر پورس په پا تیر دو سر نه و حکومتونه چی راضي تبان منکول شو چی یعنی پیشرفت و دیته قدم کېدو او ملت بيداره شوی دی نسبت په مخکینه ولی متاسفانه متاسفانه د تاسو ته وایم چې شخصونه دا وایي چې موږ اوس هم ما غ دري مقام لرو چې مخکینه دلته یعنی تر اوسه د کوم ملموسه بنتیجه مونته نه راغله علاوه بر زه مچ فساد په ضد باندې مبارزه موافق وو ولسمشر وو توانی د چداکارو کی حکومت وو توانی د دا کارو کی چې افغانستان د دریم نه راشي څلورم څلورم نه پنځم پیغام هم دا سه د ټاپ 10 نووزی نو تر اوسه متا سفنه ک حق واقعیت و یو خداد چې مونږ ولسمشر په هر څه کې تایید کو دا ز فکر کوم چې د واقعیت نه غوريسته او د ملت سره جفا ده یو د چې مونږ باید شخصونه تو وګورو موضوع تو وګورو او ستونزې د افغانستان تو وګورو بیا نسبی او چې او بلسمشر وتوانه د چا د خپل <سؤال> دغه لس راوړنی دی ولې دغه ستونزې په بروکسل کې ټول نغټه ستونزې دی وانان اومداوه چې افغان حکومت تر اوسه هم د فساد مغه درجه کې و چې د ولسمشر حامد کرزي د وخت نه چکل دی حکومت پری خو ده, ده, ده پر امغه درجه ده ولی د دغه حکومت هغه کوم شوارونه چې و دا په مراتب سره دغه حکومت نه ډیر زیات پیاوړی وو او د ډیر زیات هوډ خو ده تاوده خو ده اراده یې خو ده چې موږ غواړو فساد منځ ته بوسو ام تر اوسه موږ ونې توانې دوه متاسفه نه چریکته هم یو څه دغه پیل د موضوع په باره کې ملات مخکیکو مه وینم کړو چانس لرم مثلا نړي خپل راتوي چې تاس فساد ورکې موږ در سره یاسو خو سند د بروکسل کتاب اثبات ورځه نړي وای چې داس موږ مرسته دي او کابل اسمشر مقاتيات ولري فکرنه کوم چې دا زالب د نورو وختو په تناسب آسان وو شي اصل موضوع دا, دا چې نظامونه کل وخت کوولای شي چې فساد لمنځه بوزي چې نظام یو ښه سالم نظاماست راشي دا د ولسمشر موضوع نه ده ز سلپسلو کې ولسمشر باندي عقیده لرم چې ولسمشر یو پاک سړی دی او شفاف سړی دی او با مهارت او با درایت ولسمشر دی دې کې هیڅ شک نشته او زه فکر کوم چې دې کې شکول هم درسته نه ده عم <موزو> موضوع دا د چی حکومت خو په یاتن دوه تناسل تنو باندین کی کی راځي چی دوه ارخیزه او امه جنبه دغه موضوع وڅیړو او د بانديرا شو چې دا عواملیک اومدي او عواملو نه پاس بیراشي او حکومت جوړ کو او تر سوچ خو حکومت جوړ نه شي او ټولونه مهمه حکومت کې هغه اساسي د حکومت په خصوصیاتو کې کریکټرستیک اساسي کریکټرستیک دا د یو حکومت باید وښی کړي چې رول اف لا یا د حاکمیت د قانون باید پلي کی پټ بان د پليکی سه غریب سه متوسط سبب زورمان سه مجاهد او کڅه سرمایدار و و او کپټالیسټ پټول باندې وښی کړی چې یعکسانه تطبیق کی متاسفانه دغه موضوع ده چې مونږ ون شو کړی تاسو اغلستون په یاد دي چې مونږ افغان حکومت د فساد په ځد په مبارزه کې وښکلی و چې دغه کسان دي او ډیر کسانو لیست وو چې مونږ دغه وړ ټول هغه حکومت محکمه او عام تروس هم دیونه توانېده حته یوړو کې غونډې مأمور هم د محکمې ترولي او غالنې افشا کړی او لنی محكمة کړی چې ملت پوه شي چې رښتیا هم دلته وټشتاو منګه وټاونې د دوه کاروکو ز پیګه ما چې دلته سنځشته دي اوس هم داسې ډلې په حکومت کې خپل شوندشتون لري په منځي حکومت کې مرکزی حکومت کې اوس داسې بتویم چې خپل امغه د کنگریدي حکومت کې داسې خلق شته دي چې هغه نغوړي چې فساد افغانستان وروښاغه نغوړي چې حکومت افغانستان ته راشيغه نغوړي چې خو سبات راشي په ملت متاصفانه ولې زه فکر کومه ک یو خضرایت وشي یو خقاتی قاتیه توشي مسلاتنه نور وګورزو نور نومونګه درې کاله نور لرو او دا ډېر له ګمو د دوا کالم تیر شوی دی تاواداتم نه دی عملي کړی اما لا سره ورن لرو سوله بارخه کله څنګه چت دوستان او ویله مونږ غټه لا سره ورن دل دی ودا داس یو ناشون خبر او ډېر غټه ملموسه نتیجه ده مونږ غټه وزیر بنای پروژو کې جوړه کړی یعنی اد اقل مونږ کړی دی دا کورونا یا د بروکسل دغه مافخه کانفرنس دی ګلاست <سؤال> راوړنه ده راځي چې یو بیا یو خقاقتيانه مسله ته وګرځو او راشو چې وختو شوکړې شي د ملت او اماغه سرم چې شوار ورکړي د خلک سل <سؤال> پسلو کې نه شوکا ولای سل پسلو کې مو شوکړای زو هم دا ډېر لوی پرمختل ما پښتونځي یو څه کولای چې ویل دا ځل پلان مخکې خام ترتیب دغه چې هغه پروژو او لویو بنسټیزو مسله په پام کې کوم چې له بعد امرغه یادي مشکلات مخې بخور ډېر په مر نه وشوي زه کوم غورورو نور کناډای را ته پاموم کوي خو مرسه به کمیږي نو د روسي چانس ندي اوس پښتنه دا چې ا مپوت واني غوغه لوی بنسټیز پروژې پریکړه حکومت دغه 8 مليارد ډالر په مخه موارد کې تنظیم کړي شو بیا نههایتن پراتون کې سو کولو کې موږ په خپل ځان باندې اک تفاهم کولای شو یا په خپل ځان باندې بسیا او وسودغه سي وضعیت موږ رسېدل شي یا حکومت دغه مدې ته پکا تو سره واني دمر سره سم ځای ولا کوي او تاسو به احترام معلومه دا یو دوا کلمه کې موند ټول بوتي تشويش کې اوچته تاسو منتخبه سربازان به با. مثلا چې اته په سوق مشوره کې د خپل دیوګي ټوپک په دمارو بدل کې کورته یو سی او الحمدلله نن وضعیت به تغییر کړل ده او مونږ تاسو لکه مخکې چاغه استاد ویل کم مونږ تاسو زین چرواکره کشکو چېغه محکمې کو دغهستان کورنۍ د هری سياسي وضعیت به هم تحلیل او ارزيابي کوو د خلک مونږ بل وخته کشکې هر څه باید چې کېږي به استراتیجیک باید لار شون زدا خبر په هر ځای کې کوم په هر مېسی کې کوم چې حالت نه پټنګ نشي یاو دي ګلدنونو جوړول چې هغه پلاسوره جوړي یاو د دې د استراتیژیکو برنامو یا استراتیژیکي پروژې چې هغه وخت غواړي وخت ارتيال لري که چې متخصره استراتیژیک لاجو هرڅه به دوامدار پاتې کیږي که موږ تاسو د مثلا د لاسوره زو خبر نه ما پلاسوره مثال دیو کال امه به ازل سي منځي دلتا لکه څنګه دا درته سبا شرقونی ی د ملي وخت د حکومت همیش په دې باندې کار کوي هغه جمله چې د کمپاینونو په وخت کې خلکو سره کوي چې هغه املیکی دا ما غدي املیکول او امدغه دی او ب بندونه دي تر اوسه په ټول پاکستان کې موږ دیوبو په نوم شوراګا یا ندل دلې دیوبو په نوم سفارتونه نظرل الحمدلله چې زو راست په دغه شایان جوړی کې موږ به دیدې نورسته دي دیوبو په نوم استخبارات ول څه چې موږ تاس او بک کنټرول شمه هارش دیوبو په نوم شوراګان په جوړی کې او د مستازمو تاس او ب کنټرول کې د کوي کې بندونه په جوړی کې چې ته دا د حل غوښتنې دغه تعلیمات پروژې دي موضوعات ډېر ډېر زیات دي خو دلته اصل کې د خلکو کیناحت کاول دی بو سره ککچيري ډاکټر صاحب څنګه بیرته به خیر سره کابل ترغلو زپې کوم چې د خلکو سره یعنی هرغو مشورات حل شو یاسو مونږ تاسو ماجر بچتل مخ کې اما هم د افغانستان په دموکراتیکو سوسیالیسټيونو بچ په کله کله په دې ګردو مزینو کې تاسو جنو به د دا مزوره دروول ځکه مثلا زما زم وزیر نه شوم زم زما وزیر نه نه زباغ د هر جام دغه لاړ خو هغه مهاجرو ماخه پج حلق تل ماغه ته ماغه به کولو مثلا چاونسم تر کوله امغه په کار سلل مګر د ووچ هر یبه تلل ده په 2000 ډالر په 3000 ډالر تلل ده دا کټوله سره جمش ده بهترین بزنس کیږي موږ دوی باندېغه خو چرون راشه بیرته په افغانستان کې ناموږ هم زومات کو سره په څام کې هم سګان 100 نفر تل دي همګرزو د یوځل تږون کو زه دغه د تر اوسه پوری په سکون کې ژوند کوم آرام کوکه هیڅ مشکل نشته تاسو هم راځل دلته هیڅ مشکل نشته خو بیا هم د د فساس سره رسې چې کارولې سره شتاسل مطمئنه دي نسبتاخه کاروشي او خغل مليارد وسان دښنه در درلودل اجر مبرزلک سخت ده هر دغه تشوش لري نن کسوال 9 مليارد ډالر زیات د تیرو څو کلونو کې یو څو 9 مليارد ډالر غلیوله <applause> <دلاجل> <applause> اغه څه سم ده چې سو پرمختګون لرو ولده پرمختګونه شته د شل مليارد ډالر په تناسبه نه د یو څو 9 مليارد ډالر په تناسبه اوس هغه ویله هم خلکو لري مطمئنه سي د حکومت مديریت په کاتو د 1000 سم کار کو تاسو ګورئ کوټرو پندرس کالونه کې وازه د افغانستان په امنیتی ورونو باندې اتشې د ملنډر لا کېدري مثلا د نورې په حکومتوالي مثلا په څو توجو حقوق بشر په دې مازو باندې لا کېدري دا ځل هغه چا چې فساد کړی د هغه هم د دغه تا متوجه چې نور به فساد ونه شي ځکه کچېره موږ د هغې رقم ته تر اوسه پورې موږ مجبور خلکو تر اوس په رنګ مونږ خلک ته لاس نه ولید نه اړول ته لاس نه ولیدا که چیرې دا هم رسي هم بنشي په کور دنه مونږ هم زیات مشلات لري تر هغه چې مونږ په خپل خوده رغو مونږ تاسو خپل وخت تا هم غواړي تر ته چې دغه مونږ تاسو دولتي بنسټونه کاوینه شي دغه د کازا او د څار پرسا ګړندې نشي مونږ د دستون سره هغه محمه خو حقوق بیا هم په ساده برکم شي د دې تر پر سر بنوي با څومره چې استاد د غلري مثالان د د دې د دې فکر کوم چې د دومره به هم نوي خو بیا هم کچې مونږ <مثال> تاسو د غزانان استاد پانتونګ دي پرمبرزا وکي واځي په پخ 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 پلو غا کې د دې دمرګر سره پرمبرزا وکي ته دغه مې کوم پرمبرزا وکي مونږ په زغنان تا کار وکړو فکر کوم دا به هر په وستان کې یو کلتور یا فرهنګ برای شي چې راځي چې نور فساند کو فساد څه کوي خو فساد مونږ تاسو کوي هم دا قانونونه کوي دا یو ځخ خو ګوره یو واځي هو قرضینه ته کړي فاصاج مثلا یو واځي ټوله پیسې دوی خچوال دي جېب کې جودل دي ام دغه سره وزیر صاحبان ام خلک د شرکت د چاو د فابریکات مثال پرجا د چاوه یدینه ورسو هم بیا چې کل ډاکټر سیب اشرف غنی دغه پسی وروړي هغه د خپل ځک نه چوي نيرولوغني په جيب کې اچي نيرولوغني په جيب کې اچوي دا ومنسم د هلكو په را وروړي راځي چې موږ د مشترکه مبارزه وکړو شفاساد ول نور وکړو راځي چې د خپل امنیت زو وکړو د حکومت ولې د ټول په خو وزرو چې ترسو په ممتاز خاطر د چې ممتاز هغوی په پایند کې خرجګون ولري ډیر من نه کړوازې څه بولسم چې نه یوبل مسلې اشاره وکړوي خ په اساس سره مرضی باندې ټینګار کوي چې حڅه کوي چې دغه مرستي د بيوزلي ګراف په افغانستان کې راکړه تکړي هغه څه چې نن عام خلک کتاسي ګوري او به مونږ به د لوی بنسټیز پروژې سره ډیر خلاص نشي ول دوی ته مرسته د بيوزلي ګراف څخه راکړه تکیږي د فساد سره مبارزه او د مرست حملګول د غراف راټیټوي شی د سي پروګرام شته چې تر په خو به شفافوسي له شپه مخک مخبر په باندي وکه دولت ولوسم شته نیول او تر پای پر حکومت ټول ژوند چې د فساد سره مبارزه غوډه عملی وینو او چې څه کوي خو خلکو دې پر به غسی ځنی خبر باید وکوي چې هغه تم کمز کم یو پیغام ولر یا ا ورته خوشبينه اغه دي خلګو راپورته کوله یوازې موږ په دینو لګایي بند جوړ کو بده بندباني دوه کال وخت لګي کې خلک په دوه کال لپټم یا غوته به دغه تر کوره به تر ستر خان سره جمهور واده کړو په څنره سي نه موږ سره دغه څنک نورې کوي پروګرامونه په نومي لرو مثلا د ملی پيوستن پروګرام د سي ار کل دي کل مختلف شوراګاني لري یا دوه درې شورا ار شورا ته به الکتر الليګا بیازه ډالر ورته ورکول کېږي پله خوخه حالت په مسجد کلینیک په دې باندې مسرپ کې او بیا د 3 څلو شو رګانی 15 شو رګانی یو جکی زیږوي ته بیا او زیاته ونده 2.25 ډالر پرورت ورکول کی سی هغه یو غټه پروژه وری کلینیک ته ضرورت ته مكتب ته بل څه بده باندې ولګي دا پروګرام عملی اوس هم زاسو د نیمه تې سیدا یو مليارد ډالر پیسې بلګول کی او دا مستقیم انده خلکو له ځوان سره مستقیم هغه خلکو ته کلیوال مشره ته شو رګانو ته یو غټه پختار کې ورکول کی او د دې خوخه چې علیکم ضرورت لري په جو ورټلګول کې سدا په مستقیم کوشش کولو تر شپږو میاشتو ډیر زیاتو برخه دی واه تر اوسه یو کال کې تقریبا ټولو برخه تو راځو مستقیم په خپل ګوند تأثیر کوي د ته ورته ډیر غث پروگرامونه خلک زر وکولای سوسیډي خلکو ستارخان ته کم سکند په وزلین او راوز او یو اندازا کار تولید کړو داسې پروگرامونه په څنک دي د زیربینه پروگرامو سرملہ ها ډیر مننه هم یې سره سیاسي سپاتل ته اوس متزار را و خلق نه امید کړی ولاده نړي د نن ورځې د مشران خبر چې موږ اورې د لغوي پر حکومت ډېر حساب هم کووالت ځینې مرستې د مرستې جمعنه نني ولا به د وي تر سیاسي زحاراتو پورې داسمه کول شي پر سیاسي اوي سوبات باندې ما غيځونه لري ګوره نړي مجبورته چې افغانستان ته توجه وکړي هیڅ لار نه لري او خصوصا نه یالا ته مته د امریکا هیڅ لار نه لري چې افغانستان ته بایجمن پاتشي دای لاراده دا چې بایت یانیکه امریکا د افغانستان اوزي په دغه سي وضعیت کې څه فکر کوم چې دغه نړیوال اعتبار نور ساتمن نيسي نو د دی دې دی لپاره او, او, او بل طرف نه که تاسو فکر وکئ امریکا اوت مهاله استراتیجیک متحد افغانستان کې اومدغه هميشه په هر یو کانفرنس کې ویلي په دې کانفرنس کې ډېر واضح ویلي چې امریکا د افغانستان نووزی او د تلتمګړی او استراتیجیک متحد په توګه باندې د تلتا حمایت خپل اعلان ک اوه Taliban باندې هم आवाज وکړ تاسو هم لکه حکومتیر صاحب شراغې پروسی تراغې تا تاسو هم راشیب د سولې پروسی تزه کې مونږ دوامداره حمایت کوو د حکومت نړنګي نو دا دسی یو روحي اظهارات دي او تاوعادات دي کوله شي چې ډېر څه توفير کړی دا په دیسلو په پروسه باندې تاثیر کوي د سیاسي څه باندې تاثیر کوي او پڅنک دا اشاره وکړه چې معلومات د اشاره وکړه ډاکټر صاحب عبد الله نعمت احمداده چې نور خپل اختلافات ختم کړي دا په حاصل کې دا اشاره وکړه چې ډاکټر صاحب عبد الله په غلطه روان دي منحرف دي د byteArray شي د افغانستان هغه ملي ګټو ته شمن پاتشي او یوخه حکومت په مدغه تعوداته چې جوړ کړي د دې تجمان پاتې افغانستان تجمان پاتې خپل شارونو یجمن پاتشي او دغه الهار ده یعنی امریکا تقریبا د غیر مستقیم د ډاکټر غنی د سیاستونو تایید وکه او حمایت تر وکه او بلې طرفنا تپن کله چې دغه وزارت کې گی تاس وګورین نن په افغانې نرخ جک شوی شو وی لکه څنګه چې د سولې پروسه وشو د افغانین رخصه چي شو نو دا په ارزو باندې د افغانستان پیسو باندې تبادله تبادله د اسره پیسو باندې تاثیر کوي اقتصاد <applause> باندې تاثیر کوي همداغه څه دا د کوبل شي حتی د افغانستان د جګړه چي دا چې ډیر شوه د تم پیدا کړي تاسو پیګه چې ووس افغانستان کې متاسفانه حتی 8% زما ک طالبانو نيولې دا او دا فکر کوم چې دا ډیر خطرناک ترين شاید چې موږ باید ما هر کو او کدا ما هر نشو کړای به د نور لا ستورون نشو کولای چې وسا تو امنيته مې او باحصلرو موږ د امنیتی دړو نه مخې خپل امنیتی مصرف, مصرف لرو بیا په ورسا کې مې اوسو ته او د توسوله یعنی امنیتی اړخ اوس بيغه میا سوبیا نور مصرف عادي مصرف د فار مخپله وایټ جمنور مسائل لرو دغه 3 مليارد ډالر یا تر دې زیات په کال کې د پرووجود لپاره سمره بس نه کولای شي ګوره دا ډیر کافی پیسې دی افغانان لپاره لکه څنګه چې نظام چې منګلرو ولې متاسفانه زه فکر کوم چې یو غټه اندښنه دلته ده چې آیا موږ تاسو کولای شو چې دغه مصرف کو کنه وزګوریتاسو <تصالح> په دغه سيوازت کې چې افغانستان د تزرواست لري چې باید پروژې جوړ شي لکه څنګه چې دوستانو ولې داس یو ستراتیژیک اپروچ دی چې هغه باندې کار کیږي او کار روان دی او کار پیل وشوي ولې یو نوري پروژه چې هغه انکشافي بودیجی کې اچول شي داګه چې دیش چغات پروژې کې دیش وړوي لکه څنګه د دوو کالو تک تټنې سره چې مونږونه ونه شو کړای د خسان دغه کال چتیر شو تر اوسه تقریبا 9.4 شو نو کال ختم دی دي. دیر څه دا مونږه خپل و د ایز پروژه هغه انکش بودیجه ونه شو کړا چې مصرف کو دانو کفر د دا دیوانستان لپاره نو کداسه په داسه وضعیت باندې مونږ ولاړ یو چې مونږ ونه شوکړه چې یو اشاره 2 میلیارډ ډالر دا دی د کاله خپل ملي بودیجې کې چې غلرو تقریبا انکشافي بودیجې لپاره دا مونږ ونه شوکړه مصرف کولای ونه شو نو بیا څنګه کولای چې سفره اشاره مثلا 3 اشاره 15 اشار میلیارډ ډالر چې دا ډېر غټ رقم دی د دې لپاره ظرفیت غواري ټیم غواري برنامه غوړي ستراتيجي غواري او شفافیت غواري او زه فکر کوم چې کټجدید نظر نشي دا امکان پذیر نه ده په دغه ټیم په دغه وازیت سره دا مونږ شو دا ما نوړان تر دې چې خالي پښتون او پښتون وګړو خالي کډوازه ده او پښتون ادا چې تاسو متوجہ ده کولې ایشو مصرف کړه نه وای چې څنګه شافي بده جام مصرف نکړه یو څه مشکلات په ټیم کې او په جوړښتونو کې او میکانیزمونه کې لرو یو و نه ښنا ده چې باید واپسی په ځای اندښنه د مناسبنه مګو په تیر او څورلو سپینځلو سکلونو کې هغه وزارتونه ستیدا دي یو ماشين په شکل د جوړسوي دي او دغه ځرپيه دومره نه وسته د زیاتې پیسې مصرف کې کله چې ولسمشر لنوال تو سي تاسمه مستقيمه پیسې نه مصرفوي موږ ټول خپل طریق او دارښت خ کاروسي لنوال او غا کارونه کول سي اویا پیسې د پیسې بیر ته خارج تتل نو خپل لارې او وزارتونه لارې کم مصرفي لیک په ساتکه کیږي نوربه نو ډېر پیسې به جاي مصرفي خو کله سم دلته ولې د رښتیا ولدي مشکل سروص مخامه خزمه وزارتونه د تو نه نه لري اوس بیا کتن کی کنه به دې باندې کتن کیږي سرنګ سي ولسمشر او غځ تاس به ونی سي اغه وزیران کم به د جاي مصرف کړي د حکومت زموږ نیوی وزرن لګل کی او هغه وزارتونه باندې به کتن کیږي 2005 دمر لوړ کلاسي سم د د اوس دوه چنده پوهیږي نه من سلامات سپاکتون سپ خوشبيني په کومه حالت کې دا کله چې براسته کافی دي د منار سبار ټکنیکي اړخه یعنی پیسې کافی راغلي دي راضی یا لرو او کله چې خپل کټوازه د اصلاحات او بیا کتن اطمینان ورکوي یعنی حکومت جمانده چي کابینه کې کوم تغیرات راولي د اصلاحات پر اساس باندې ظرفیتونه به چټک تر سم سره سم شي بیا نو په خوشبيني او لاړ حد کنه ګورتاسون د طبي خبره ده چې په دولت کې به تغیرات ودر شي دا غیرتات ودر شي نو به پودین هم نوې چې پلان کې وزیر ما په رتبې په پلان کې و در ته په رتبې دلتا استعدادونه بدلره مخکشي اقصوک چې ورته لري ظرفیت لري کار کول توان لري دا په دې معنی چې دا پښتون دا تاج دا وزبګ نړي دا... مختلفه چې اسلامي امارات څخه نړي په دې کې څومره را سره و دريږي چې ما... ولسم شر خاطيانه او دیو سري حکومت په توګه عمل وکړي نه خپلوي چې زه سوق منم سوق منم یعنی ميرونه را من سکري یا نړي په دې کې دمخه را و دريږي ما هم د ټکي ته شریک ول ما کله څنګه چې استادو ویل چې د دا... جناري د ډاکټر شه د اشرفغني د برنامه يو ساتتنو ملاتر کړل دي ام دغه معلومات د لکه څنګه چې ځانګړي هم پو ډاکټر عبد الله بن غغو کوټي تاسو هم د غدار ته مثلا ورته نشین دا هر شاینه چې د نو ورسته بنړی هم چوپهاتې نشي نړی حمله څنګه ځانګړی په خپل <سؤال> خبر کې ول چې دا لاړم ما په خپل سره په پزین وختونه کې دا هر سره نږدې کو صدر سره جوړ میکړل خو اوس هم حکومت پر روانه هو بیا هم تاسو خپل هغه دقیق دي خپل منځي احتیاطات لمنځه یوسي دا دوی ته یو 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 هغه مسره یو هغه ورکرې دا یو اhtoار ونی دی زه فکر کوم چې ت ت ترغیچې په وغه کې په والیان کې ترغیچې په غد وسایبان کې په نورو پدراتو کې تغیرات رنده شي کناډایي زموږ سره د هم دغه په دوه چنده کومکونه وکړي بیا به زموږ فزنه په پورې ډکه بي د مترب کولو میکانیزم بنوي سیستم بنوي دلته و سر سر میکانیزمونه جوړي کې سیستم جوړي کې خو د هغه لپاره اشخاص وکړي هغه پروفیشنل مسلکی خلک تاسو به زموږ تاسو مسلکی خلک نور دغه شاینه مثلا لریشي چې زه پلان کې ټیم کوم ټوپل کټیم کې وته دلته نشره ته دا زما حساب دا د دې ته ته نه دلته هرڅه جغرافي چې ما ورتیا لري ځلفنري دلته کار کول شي ته تاسو متفق پاینده کې او په صبحت افغانستان مله مهربانه سلام سره مهرباني دی ما یو دغه وخت ورمه یو مګ یو واجب د درنې میلیارډ نه دي سم یو راتلونکو کلو کې یو کال درنې درنې میلیارډ موږ دې ترڅنګ نوري پیسې هم لري او ايدات لري او ځیني نوري وادونه دي انشاء الله په راتلونکو دوه وروستو میلیارډ نوري امرسته وي او بل خبره د ولسمشر د ټیم په توګه یادي حکومت یو کسب توګه ملاملات او دوه وخت نه دي هغه دا د سپاساتو برخه کې او دی ام نه تو بارخه کې دی مرسته وکې دی مستقیم کولای سي راتلونکو انتخاباته را روان دي هغه چاته راي ور کې چې هغه پاسید نه دي ځکه کې دی وکیل پاسید دی هغه بدیتاپ وزیر بشاره ولې یتاپه والی به بشاره یتاپه ولسوال به بشاره ولې مشکل بجو او دومه برخه دا د Taliban او هغه لوړپړي نسره بخلا کولای دی یتاپه کور کې چې طالب دغه کمز کم کینات ورکولای سي یتاپه کلی کې یتاپه ولسوال کې نو کمز کم غو ته کینات ورک چې لیکټر لیکټر ټوپک دا د ولس بچان د مکتب له خوونځي ولس دکه ولا ورکنه نورم مارم او هم دغهمره بسود تلره ډیره من کور ودان درې ورمل من مل سره من نه کوم دغه بحث موضوع مود بلجیم په مرکز بروکسل کې د افغانان سره د نړیوال پاملرنې او د مرستو یو نوې با پرانی سل شو نړیوال خو خسوار لس میلیارډ ډالره مرسته تر 2000 شلم کارا پوری تعهدات وسپارله عوامدارانګه په افغانان په ټولو برخو کې د خپل پاملرنې اجمنه هم کړل چې د افغانان سره متعهد پات شي او د افغانان روان وضعیت سره او د نسبی اثرونو سره تر هوت اطمینان خو د سونو سپکاتو سره افغان حکومت خپل راپور وړاندې کړ چې دوی سکه کړي دي او سکه ولې سي او سکه کړي دي او دا هم هغه څه ول چې کېدل سي په نړیواله باندې د لابي او ساغيز پروټي وي او یا هم نړیوال د پاملرنې دراګرزول لپاره هم یو څه سا مو اثر ثابت شي و سي د بس موضوع هم دا, من دا ول من نو خپل نظریات راغل کټاوي وي چې د ازلمنګ او خام من اعظم پروگرام سره تړلی و او سم من اعظم پروگرام ورته مخور ته تور کړم دی دنارې په موځن ترواړو او لنیک امر غو باداس پروګرامونه موجود کړي دي چې د نړی دغه راڅوځي په دقیقو او سم ماورې باندې او امیدتن په بنسټیزو پروژو باندې لګو دا د خلکو پر ژوند باندې مستقیم اغیز ولري اګه لامین یاروم ویل چې خوشبينښت دا د حکومت د لاګيګری څخه خواخو چې نړی پساتي کړي خصوص د پروکسی لا سړی یالي ناسو د افغانستان لپاره خلکو ته امیدوارۍ زیاتوري شي افغانستان نسبتا صوبات بول شي مګر په شر دې شرط چې د فساد سره وجدي او خمو مبارزهوسی او اصلاحات را메زشي کار حالت اوس په څغه چې د لامندکنلری او باورندویچ پاسانې زړه د کاروسی او هغه لري پښتونوی لري چې دا د خلکو لپاره یو ښه زیره ده خلکو ته خوشبيني ورکولې سي خو په دې شرط باندې چې خلک متحد وسید حکومت سره او حکومت هم نور خپل منځي اختلافات یو خدای پرېږي نور نړی حمله موږ سره دا او افغان حکومت هم خپل خاص پروګرامونه لري تر دې چې وټ وانيغو وضعیت لا ښه کړو ول دغه مرست یو دغه پاملرنه به د افغان ول زپاره یو ښه زیره داسي ول لري چې مستقیما په پلند وختونه کې د دوی پر ژوند باندې د دوی پر سیاسي او امنیتي او اقتصادي وضعیت باندې مثبت اغیز پرې کوي تر به موږ پاک الله سره سره لړی ووځي うん。